مشره داما ووجه مشره مشره مرشو تقتلي قتل قاتلة قاتليم ما شمي وواجه ذا قاتليم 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 ما زم ما شلم تقاتلي قاتل تقاتلي قاتل خوبو الله بسم الله لا تنادي شكركم خذي خير الدتني وليدا بختنا مكه مشره ده خير غندنا خكاري ده ووايا ملا تتنگا بوهيگه چه تخير ده او تشار تهمر اختیافه سبانه را وړای سبانه را وکای نه خور جانې زه سبانه نه کوم دا خواګه دی زمون خور جانې په کوم رچا چولې پام کاوه با ور وکړه چې دا ځل تر خنی دی وګوره په دې کې کچالو دی وروره د خدای لپاره په دې کې څو کچالو اچوي په دې کې هم باندې ورځي مانه نه کوم درو دي شه او اخلا یواش یبا داش بغدانی دی لګ دی اورورا دا د دې لپاره دی چې می دا د سبانری ته چم توشي دا چې دا نو سما ده دا هم دا څه وچخرو چای مای به مراوړ او کارلوسا د چای پر ځای مې یو سره وړي څه دی راوړي قهوه دې هم راوړي دې مو شربت مې راوړای پر اختیار چې دا ځل پکې مرچ نشته او واخلا دارو دي شه دا هم تا واخلا دیده منو نکوام دا رو دی شب دلی مو شربت هم تریخ ندهی شوان دیو سی خوری دا رو مو شب تاسی تا خیشتی اغوارم ما تا جزره کی زنو رزم دخبل رور سنگ تا ها غره نزی نشیان گوختی ها غور تا ورم از هم زم تو چرتا زی زنو می تنگ شو لگ وقت بسی بو سر تیر کم سما ده زه به همې یوازې لاړه نه شم راځه چې ورسره به ووځو لاړو د خدای په امان په خیر لاړ شئ زموږ سلام ورته ووایا څه خبره ده دا څه ډول کار دی ته سمدلاسه ولې غلط فکر کوې الله الله زه نور نه پوهېږم د سیبو خورده مو خورده کارلوسا پاشا داسې کار نه کوي زنور نه پوهېږم داسې یو ځای ګرځېدل او چکر وهل مې خوښ نه شول نه مې خوښېږي پانتون کې د لومړي کنه وکړه خو ومې کړه ښه ده کوم راسته دې اړتیا درلوده چمتو یې مرسته وکړم څه کوې زما پر ځای درس وایې نه ګرانې یعنې څه ووایم خیلی خسرو میخوری در آقای سما ده کما خبره نشتا ملگریا تا سیدان ده یک کچنگه ده سرکمنز که چونگه مخیطه ده و گورا پا دیزا که چونگ دستی زی زورک شخص اصاب می دیر مخاربه و پاشا خده را موسا مکبا سوشول ملگری دی اجازه نظر کبی تو و داریگا خده را موسا پاشا پاشا هیله کما را موسا دستی مکبا خیده را موسا که غیرت لاری وزیر آشا تا چه دول زوانی پاشا را موسا پاشا بودرگا تا با ده آقا هم متخیده حقا تاو گورا بیا سردوری هم کبی دا گورا به دیزه هر کلکم زن را پیدا شو دا
بله گرانی یه واشه با ما ته اجازه راکه موتر می زلتا را وسته زوانانو ده موتر دا ننو ده بانده خپا کئی بله ووایا گرانی ورورا تاو کزا دکی نزه ایمینزو دانوایم رورا تیوهی او که زیوه و هم سامده چه پوک دیکو داسی کم کاری نده کرده چه منگی و وهو ملگریان ما چه در دکومه کسا کرده و هاگ زوان چه مال سانا سر لیدله و هاگ هم دازه مجبوری چه پری بریدو کو خود احساساتی چلند کوه ما ده پریک ده ششش اندخنا مکوه و رورا زخ پل احساسات کنترول اولیشم ولی زکه چه زکار لوسیم سامده گرانی زو هر چرتا چه باری زو آخر که ولش پا یه واضی و سیگو داله سناسرت سه دول خبری که وی ملگری آورزم واج نمی سامده گرانی دو اصل پاره دو خدای پا من سیبال جانی بای برور آقا سیبال ووه اوی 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 آقای سر چلکه وی دا پوک واجنم نه پریگدم نو مجبوری چی پری بریدو کو لگ سبر وکا زپو هیگم چی باید سوکم زوانانو که خبری مخلاص شوی وینو دا موتر در ومینزه سامادا خاغلیا سامادا سامادا گرانا اوست با وگوره چی موتر سنگ مینزو دا موتر مینزلو چل بزده که شکر دای چی دل تراغلی خدای دل خوش آلا لارا ساسی تکا وی دا تاسی تکا وی لیوان یان چی ری آئی تا لیوان ایشه وی تکا وی سبر وکا تا تکا وی در توایم داتی مکا وی ارور جانا پا دی ملگری شام پاوشین دا چلک خیران شوای پاکی کو ارورا نا تا تکا وی تاسی لیوانیان چی بی آئی تاسی تکا وی لیوانیانو داسی مکا وی تاسی لیوانیان چی بی آئی لیوانیان چی بی آئی داسی مکا وی سابر وکای داسی مکا وی سابر وکای ارورا منوالی دا منزو ارورا دا دیر خیران شوای بوی تیزی نوزک دا خیران منزو لیوانیانو دلتا هاموشین دا دلتا هاموشین دا سابر وکای تاسی لیوانیان چی بی آئی تاسی تکا وی لمانه تا غواره تاسی تکا وی مراستا وکای مراستا وکای مراستا وکای مراستا وکای خلاش ورورا موندی منزو تا چگه واهی مراستا وکای لیوانیانو سوک نشتا مراستا وکای دام نگشم وینم یه آقا در همو خوشم ده مخلو مینزا مراستا وکای تاسی لیوانی ها چیوی ای سابر وکا سابر وکا باز کای تاسی تکوی لیوانی هانو ما تاسی تا چا بدرا سوالی ووای ما تاسو تا چا بدرا سوالی تو زانتا زوان وایی؟ ها؟ اوست ما تا دا ووایا چه تا سڑا یاو که زناوار؟ ها؟ ووایا ووایا ارورا ما در تا چا بدرا سوالی ما تاسی تا چا بدرا سوالی تو نشرمیگی چه دیگل غندی اوی جلی سرا چل کبی؟ ها؟ ها؟ ارورا کم انجلی خواهی ارورا یعنی لما سرا خود رین جونی دی ووایا تا کم انجلی خواهی کم انجلی خواهی تیگا نشتا تیگا تیگا نشتا چیتا دا ارورا تا لیوانی شوائی دای رکشا باهوش راشا تابورکا تایو باسی کالوسا تابورکا ملگریا ملگریا تستکا بی کالوسا تابورکا Saboroka Kosheka, Malkeria, Samada, Samada.
ووایا ته سړی ها د دې لپاره چې د هغې جلۍ او تاریختونه زیانونه رسېږي څمه چې د وسې پورول هغه مې وکړه د هغې چل کوې او ما ته وایه چې کومه جلۍ ښایې ما ته وایه چې کومه جلۍ ښایې وژنم دې ټوټې ټوټې کوم دې تاسې لیوالیا چبی یې ارام اوسه سما ده ارام اوسه دله کوم ځای نه لیوالیا چبی یې زمان چرا پورتا شدر کمان زمرکشا لیوانیان چه بیای لیوانیان چه بیای مرگیری آرام اوسا زمان دیشو آقا لارا مرگیری آرام اوسا کبر دو سمی مکر دراغلی زن آورا آرام اوسا ماشنم دی آرام اوسا ورولا آرام اوسا آرام اوسا زمان دیشو داسی کار سو کبی ورورا ته ماته ووایا داسې کار څوک کوي هغه لوی نجونو سره چل کوي او موږ ورته څه ونه وایو ها ووایا موږ ورته څه ونه وایو پرېږدوی داسې څوک کوي ګرانه وروره ووایا فلم ولیده یو ډیر جنگی او ډارونکی فلم و جنگ دی ورکشی او نوم دی ورکشی نه مې خوښیږي خو په فلم کې د ترهګر مخې خودل شوی وی یو انسان یا مسلمان دی یا ترهګر دا څه نشي کېدلی چې هغه هم مسلمان وي او هم ترهګر همدارنګ ښه بیلګه د سپتمبر یوولسمه پیښه ده پوه شوې خیره ده زوانانو تا ده چه غوختی ول هغه می رامو ستاره ما چه تیبا جوانده او سی وروه را تاسو چرده مخمخ شوی بال تا دوی سره وم وم ویل تا هم و گورم جان سو هم راتلا وم ویل چه او زی بلار شو پندن دنه زی جلی زم زلاداشا زلاداشا زرگاوا اوف داده زم و رو را جمعه ده هم ده بدا نکلی کاروباره سنگه ده سی با گذای شکر ده دازای سنگه دی؟ خیده گناگونه همشتا خیده هم در بچه او دنور کهو دازل مشتریان سوک دی؟ دی سوریه نزنه ملگری دی چه دی خوله نفس گوری شیوی چه لکی غاچه خلی خو حالتا ملکی کسان ندی مری شیوی توپیر نکوی ما تا کم سونزه نشتا بام تا سوک چه دنور کهوی یاو دولت کلان ماشوم دی که ها غای پیدا که بویشته نو خلق بوایشی دولت کلان ماشوم بویشته نو یک دوڑی با جورشی خفه کرده ها غا ماشوم ستا موتر که دی ززم دازلان چنا فارا کم خباشتا یا زل دادای پا باموالو زیگه از خبر در کن فارای دیر کلاس فراغ دی اونا بچی ما بازی دادن اون ظالم ها پدر شده سیلیا کشتن مریش گفت پدر ده ترکا کشته او رو به انتخام گرفتن تشویق کرد زوی ورته غلولی پلاری په سوریه کې ورته واجلی ترکانو واجلی او زوی غچه خیستلو زاته ولی اونا همراه بچه چی میکنن؟ اونا بام بام وی پختانه ترینه و کشه دل چشه بام زوی چرت دای تا سال گرم آموسی بامه چی؟ بچه ایت کجاست؟ پرسان گفت شما همراه بچه ایم چی میکنین؟ پوکتو نکوی چه تاسو می پزوی چکا بایی؟ ما تا او برا که داشی چه ستاد زوی لامالا دیر کسان مرشی تا اوهای چه؟ زوی ده چه ارتا دای؟ کماندان سب هیلکا هم چیغمه وحای در داره شوی نوره هم داره وی هیله کوم قماندان صاحب تاسو کار ملارئ هیله کوم که پسه پوهیږي بیا هم حال نوایی
زه خو وایم چې پوهیږي خو د ډار له امله حال نه وایي. چډاره شوی میگا مې فهمم کې ترسې دي خو موږ درته هیڅ هم نه وایي خوري سمه ده ما باور چې نه میګم خو هر په ما باور وکړه موږ هیڅ کله دا نه غواړو چې ستاسو یې دا نور کسان ته زیان ورسیږي سره ما باور کو نه میګن هیڅ وخت نه مخوهم کې به بچې و دیګر ضرر برسه کته ما ته د هغه ځای وخی نو زه هم هغه درته راولم اگر ته برام ځای و نار نشان بدی ما باور ته میارم که حلونه وایي کې دې شي نور خپل ځای ونه مینه اگه برای ما چیزی نگویی شاید بچه تا دیده نتونی برای ما بچه ما میاری؟ وای تاسه ما تخبه زوی روالای؟ بله ما برات میاریم ما بر شما همه چیزا میگم وای زحال وای ما دیمانا چې تا خوب لیدلی ملا پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې لما نه وروسته د پیغمبرۍ څه نه پاتې کیږي که څه پاتې کیږي هغه یوازې مبشرات دي مبشرات څه معنا لري مشره همدا پوښتنه صحابه او کرامو هم ترې کړې وه ویې ویل چې ښه خوب دې لیدلی موږ قربانۍ ته مال اخیستی دا چې و ناڅاپه څه وشول پوه نه شوم ما خو درته وویل ډز مې وکړه یو ناڅاپه ماشوم په وینو ککړ شو ووایه مشربات خوب مې لیدلی قرباني کول لنم نه ښکارا ده د نږدې کېدلو معنا لري د نږدې کېدلو لپاره باید دا فرصت له لاسه ورنه کړې ملا له قرباني کولو نه بل کوم لوی عمل شته ملا نه پوهېږم شته څه شی دی قرباني ورکول د حق په لاره کې قرباني ورکوه زه قرباني ورکوم بخنه غواړم مشره ته دوام ورکړه بلې عاکفه باید زر دلته راشي سمه ده لږ وروسته درځم لږ وروسته نشته زر راشه د موخې ځای مو پیدا کړه سمه ده زه باید لاړ شم مشره تا څه وویل ته اوس لاړ شه خپل کار وکړه وروسته بیا خبرې کوو سمد مشره ته هم خوب بینی که څنګه زه خو نه ویده کیږم ملا عائشه ګل مېرمنې د مو خزای مو پیدا کړه ډېره مننه ټول ته مو خبر ورکړه خبر مو ورکړه په لاره کې دي کوم نوای خبر شته خپل د زوی ځای وخوده و سره کت کوو ډېر ښه کولای شو که هغه پخوانی مسله وینو خو به وي چې خبرې به نه کو یوازې یوه دقیقه هر څه چې وایې زرې به وایه په ځانګړي ډول خبرې کوو رسمی خبری مکو عائشه گولی زن غوارم چه بل سوگی واوری گورا بیا دا سنکیگی سمدا سنکیگی
دوه ده کولو هغه مساله چټی کار می وکه سما ده زه په هر څه پوهیږم یعنی بل ځل ته نه کیږي هیڅ کله هم نه هغه موضوع وتړه شوه ګوره عایشه ګلې زه نه غواړم چې تا د یوې ملګرې په توګه له لاسه ورکړم پوه شوې ټوله تېروتنه زما ده تا چې هیره کړې نو ما هم هیره کړې ستونزه نشته یعنی ملګری یو فکر وکړه زه نه خپل کار دی وکړه ها همدارنګه زموږ له ډلې نه هم یو څو کسان له ځان سره بوځه دا ځل خبره جدي ده اړتیا نشته خو تاسو چې وایئ سمه ده نه ته باید هغوی ته خپله سزا ورکړې په خبره پوه شوې پوه شوم هغه ترکان وژنم د خپل پلار غچ اخلم زه هم جنت ته ځم آفرین نوم دې څه شی دی اسماعیل قرباني کېدل ته ښه مناسب ماشوم دی دسل لپاره دلته راغلل د مرسته لپاره راغلل دوی چاره وغوښتل د قماندان وغوښتنه ده قماندان په موږ باور نه کوي عاکف او مې ویل چې د مرسته لپاره راغلي اوس نو لږ تر لږه ته کسان دي وسله وال دي کله ډېر فشار سره مخ شول کیدای شي چې هغوی به هم ته چاودنه ورکړي پوه شوئ د همدې له امله باید ډېر پام وکړئ او په ارامه سره مخته لاړ شئ زموږ موخه د هغه ماشوم ژغورل دي تاسو پوه شوئ پوه شوم کارلوسا بالتا سیبو تاسو شاوخوا ته خواره شئ عاکفا پاشا تاسو له دې ملګرو سره مخته لاړ شئ سمه ده زرکوی پیلوي خدای دې له موږ سره مرسته وکړي آمین زرکوی پیلوي زرکوی ملګرو زرکوی بسم الله قرارا ملګرو بالتا قرارا کالوسا قرارا Thank you.
هلته څوک دي؟ په کراره سما ده پوه شو، په کراره مخته ځو. زر کوای پاشا په کراره ملګرو، په کراره مخته ځو. ملګرو خیر دی، په کراره مخته لاړ شئ، تر اوسه ډېر ښه مخته روان یو. وی خوسا وی خوسا موی دکیگا وی خوسا موی دکیگا بزر کوی دنه نکیگو چم تویو سوائی زولا وریو یو موتیو چم تویو هم دارنگا باریا لکیگو رتبا مو هم جگیگی رتبا مو نجگیگی و رو رام علیات بای کرسیگی پکارا دا حد سچ چیگی زرکاو جوڑان دلار شو دل دمیزا بتنگ شو پکارا را سمانا ارورا پکارا را چی به ملګریا یو دوه لاسې په منبدې مو غورځولي وو. اورورا زه به بهم ته لاړ شم. هغوی ډېر ګواښونکي کسان دي، پام کوه اورورا، ځان ته پام کوه. سمه ده اورورا. زموږ کسانو د شاله خوانه برید پیل کړی. هی الله مونږ هڅه کوو چې په کراره مخته لاړ شو، خو هغوی څه کوي؟ حتما بالته به غوتل شوی ډزې کړي. تاسې څه کوئ؟ همدې ته په کراره وایي. صیبو کارلوس، هلته څه وشول؟ بخښنه غواړم عایشه ګلې، زه په تلخونی کې یم. دلته ما خبره سمه کار نه کوي، زه بیا وروسته لیکه نیسم. عفیفه، هلته څه وشول؟ کومه خبره نشته، اندېښنه مه کوه، هر څه سم مخته روان دي. ستا له برکته موږ ښه پرمختګ کوو. تاسو د چا سات خرابوئ؟ په کراره مخته لاړ شئ. ولې په کراره مخته لاړ شئ؟ عملیات کله په کراره ترسره کېږي؟ خدای دې دوی ووهي، موږ یې کلا بند کړي یو. دوی نه لکه مشور ورورې ته ډارېږم، زه نشم کولی، هېڅوک نشم وژلی. خالی شه ماشومه، ته نه غواړې چې اوبه ستا پلار وژلی؟ ته نه غواړې چې جنت ته خپل پلار څنګ ته لاړ شې؟ تاسه غواړم چې لاړ شم. درته وایم ته هېڅ ځای ته هم نشې تللی، په خبره نه پوهېږې. ودرېږه ماشومه. زه به څه وکړم؟ له دې ځای نه څنګه ووځم؟
لوري ته یا لوري ته سمه ده اخی لوری زما پوه شو سمه ده مان کا پاشا ته ماشوم پیدا کړه زه غواړم چې ورځم سمه ده زر کا لار قاتلان دی همدلته دی مقتول وژني کریم ورو رخی هغوی د نن را روان دي زر لاندې ښکته شه سمه ده اتنه یې له ما ډارېږه هېڅ هم نه کېږي ودرېږه اسماعیلا اسماعیلا ودرېږه اسماعیلا دروازه خلاصه کړه اسماعیلا اسماعیلا دروازه خلاصه کړه دلته راشه هغه ماشوم دننه کوټه کې دی بے بس سمه ده دروازه خلاصه کړه دروازه خلاصه کړه دننه دی کنه دننه دی نه پوهېږم څه وکړو مونږ یې کلا بند کړی یو بام ته زر کوي بام ته ځو بام ته هو کېدای شي د وتلو لاره پیدا کړو ملګرو تاسو مخ راشئ ټولې لارې نیولې دي زر کوه ښکته شه ښکته شه دروازه خلاصه کړه خلاصه کړه دروازه زر کوه خلاصه کړه در توایم خلاصه که کنه خلاصه که دنه نجی هر تو گیل ده زینه تخته دلی نشه دی بانده رو ووزا دی بانده رو ووزا وسلادی وغرزبا وسلادی وغرزبا کنن و جل کیگی ماشوم باید ولی به مور پورې تړل شوی اګه په هغه ماشوم اوله کنه نو ټوله ولانې الوده وی ویولا دا خو ماشوم دی څنګه یې وویل بله چاره نه لرو کفا هغه ماشوم موږ ټول وژلی شي څنګه چاره یعنې هغه وکړه تاسو نه تاسو بیا وغه دې ونه وشته موږ ټول وژلی شي کفا ولې نه پوهېږي پام کا پام آرام اوسه زه دنه ولم لاس کې چې دې سړي هغه ورده وا زه هم مصلحه کته کوم نه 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 تا ته چې دا خبره چا کړې دروغي ویلې زه یوازې په یو څه پوهېږم هغه دا چې موږ ستا د پلار قاتلان نه یو که پلار دې ژوندی وای باور وکړه هغه هم نه غوښتل چې ته بم ته چاودنه ورکړي برانده رانشه کانونو دا ماشوم ولم برانده رانشه په سر یې ولم دد وکړه عایشه ګلې ماشوم ورسره دی ماشوم ورسره دی اما خو بیدی دست بکا
درته مې ویل چې ځمکه کې ښه ماشوم ووري او یا مونږ ټول مړ کېږو زما په خبره پوه شوې حالت خراب دی پوهېږم خو ته باید هغه وولې عکیفه بخنه غواړم عایشه ګلې دا ماشوم تر هغه ګرم نه دی ته څنګه پوهېږې زه د هغه سترګو ته ګورم ته یې نه ګورې پوهېږم د ډلې ټول غړو زر د باندې راووځئ دننه ځان مرګی برید کېږي ودانۍ په هوا کې الوځوي زر راووځئ تر کوې تر ته چې ما واورېدل تا هم واورېدل ویلی چې ځان مرګی برید کړدی داسې چې ځانو راځه چې ووځو اکې خو بلتا به څنګه چې ګوره مونږ چې څه واورېدل هغوی به م اورېدلې زر کوه مخې شه سمه ده زر کوه زر کوه مخې شه زر کوه بالتا هر چېرته چې زر د باندې راووځه زه خپل کار نیمګړی نه پرېږدم بالتا چې درته وایم زر له هغه ځای نه راووځه سمه ده در ووځم سمه ده آرام اوسه زمری سمه ده آرام اوسه آرام اوسه سمه ده آرام اوسه بام ته باید چاودنه ورنه کړې تا په وړاندې کېږم تا ته قاتلان یې مه ډارېږه زه درته هېڅ هم نه وایم وګوره ما خپله وسله پرېښوده زه تا خپلې مور ته بیم سمه ده بیرته به له خپلې مور سره یو ځای شي نه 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 موږ ستا پلار نه دی وژلی وګوره ما خپله وسله پرېښوده ته هم نور آرامه اوسه زرکفه ته یو ښه ماشوم یې که بام ته د چاودنه ورکړه نو بیا دوزخ ته ځې نه داسې چې ده نو ته باید بام ته چاودنه ورنه کړې عاقفه ته څه کوې زموږ د ټولو ژوند لږ وخت